Bonjour compatriotes یا سلام وطنوالو وم درس ته تاسو ته ښه راغلاست وایم یو ځل بیا امان الله احمدزی ستاسو په چوپړ کې ملګرو زموږ تاسو نننی درس د کانجوګیزم په باره کې ده کانجوګیزم مطلب دا ده چې څنګه تاسو یو لغت او یا یو فعل په جملو کې استفاده کوئ سمه ده نو که چیرې دوستانو تاسو د فعلونو په باره کې معلومات نه لرئ مهرباني وکړئ شپږم درس یې وګورئ ډیر مهم ده او نننی درس چې دا موږ تاسو مستقیم کانجوګیزم ته شروع کوو او خبرې به پې کوو نو راځئ چې شروع وکړو د نه مخکې ستاسو وخت ضایع نشي ښه ملګرو نننی درس چې دا الی ده د دې conjugation in the present tense table ښه دا الی ورب یا الی فعل چې دا موږ تاسو کومه سي ترکیب ته جوړوو او کومه سي جملې ته جوړوو هغه به دلته موږ تاسو سره ګورو سمه ده د ټولو نه مخکې زه به تاسو ته دا ووایم چې د سره دا کوم چپ خواته چې دا کوم ځای تاسو ګورئ چې سبجیکټ پرونان ده یا سوژې ده دا خو به تاسو ټول زده یې که چیرې د چا زده نه یې مهرباني وکړئ بیا هم زموږ په چینل کې د درس باره کې پروت ده لاړ شئ هغه درس وګورئ تر څو چې په سوژو باندې او یا په سبجیکټونو باندې پوه شئ او یا زموږ تاسو په ژبه په ضمیرو باندې پوه شئ صحیح ده نو دا ټول ضمیرونه ده چې هر چا هر کس دپاره استفاده ترې کیږي د هغه نه وروسته الی کانجوګیزم یا کانجوګیشن ده چې کومه سي موږ تاسو د الی صحیح ده د دې لغت او یا د دې فعل د هر چا سره د هر سبجیکټ سره استفاده کیږي دلته موږ تاسو بیان کړی ده او نور انګلیسي ترجمه او پښتو دري ترجمه یې په دې غاړه کې ده نو راځئ چې شروع کوو تاسو مهرباني وکړئ موږ سره تکرار وکړئ تر څو چې تاسو په عادت شئ صحیح ده ښه کله چې موږ جمله جوړوو موږ به تاسو داسې نه وایو چې ژالی دا غلط کیږي ښه نو څه به وایې je vais je vais je vais je vais je vais اوس که د نه مثال د خبرې تاسو پوره جمله جوړوئ چې مثال په توګه تاسو سینما ته ځئ نو تاسو به څه وایئ je vais au cinéma je vais au cinéma که چیرې تاسو ساحل ته ځئ je vais à la plage سمه ده که چیرې تاسو تشناب ته ځئ je vais au toilette je vais au toilette که چیرې ژوبڼ ته ځئ یا باغوش ته ځئ چیرې وایئ je vais au zoo که چیرې تاسو نانوایي ته ځئ ډوډۍ پسې ځئ بیکرۍ ته ځئ نو څه به وایئ je vais à la boulangerie je vais à la boulangerie که چیرې تاسو د ټرین سټیشن ته ځئ یا د استادګاه ته ځئ د ټرینونو هغې ته به څه وایئ ګاغ je vais à la gare زه چیرته ځمه زه د ټرین سټیشن ته ځمه که چیرې تاسو کتابتون ته ځئ یا کتابخانې ته ځئ نو څه به وایئ je vais à la bibliothèque je vais à la bibliothèque که چیرې تاسو پلورنځی یا سټور ته ځئ نو تاسو به څه وایئ je vais au magasin je vais au magasin همداشانتې که چیرې تو سره استفاده کوئ کومه سي وایئ tu vas tu vas tu vas tu vas ته ځې ته ځې مثال د خبرې چیرته ځې tu vas à la plage ته ساحل ته ځې سمه ده tu vas à la boulangerie ته چیرته ځې ته نانوایي ته ځې یا بیکرۍ ته ځې د ډوډۍ اخیستلو دپاره tu vas à la gare ته چیرته ځې ته د ټرینونو سټیشن ته ځې دا شانتې د هغه نه وروسته کوم چې دا کوم third singular person دی البته بیا هم ملګرو که چیرې تاسو سبجیکټونه یا سوجې زده نه یي مهرباني وکړئ زموږ په چینل کې درس شته لاړ شئ ویې ګورئ ښه که چیرې هالک اوسي یا مذکر اوسي هغې ته ال استفاده کیږي elle va au zoo هغه چیرته ځي هغه ژوبڼ ته ځي
Elle va à la gare. هغه چیرته ځي؟ استادګاه ته ځي. Elle va au magasin. هغه چیرته ځي؟ پلورنځي ته ځي. دا شانتې. او که چیرې ښځه یا نجلۍ اوسیږي هغه کومه وایي؟ Il va. Il va. Il va. Il va. او که چیرې on استفاده کوی شي نو هم کیږي. صحیح ده؟ دا ما تاسو ته پخوا ویلي وو چې که چیرې تاسو غواړئ چې خپل ځان دپاره on استفاده کوئ کوی شئ، خو ځان پکې ډېر مه مشغولوئ یا ځان پې مه ګیج کوئ. مطلب دا ده چې ځان پې داسې بس اګنور کوئ، یعنې ویې منئ، بس دومره. تاسو کوی شئ چې خپل ځان دپاره استفاده کوئ او بس. صحیح ده؟ on va. On va. On va. On va à la plage. On va au cinéma. دا شانتې. صحیح ده؟ نو مطلب یې څه شی ده؟ he goes, she goes, it goes او یا we goes. we goes البته نه کېږي we go. صحیح ده؟ داسې هغه ځي یا هغې ځي. سمه ده؟ دا شانتې. ښه، د هغه پسې کوم سوژې چې مونږ تاسو سره دلته نو ده، چې نو مونږ څه ته وایو؟ مونږ یا موږ. صحیح ده؟ او الون زو. نو اوس به څنګه وایې؟ nous allons. nous allons. nous allons. nous allons. nous allons. تاسو مهرباني وکړئ ما پسې تکرار کوئ. nous allons. څه مطلب؟ مونږ ځو او یا موږ ځو. صحیح ده؟ بیا هم د مخکینی مثالونو په طور تاسو کوی شئ چې دا دوه جملې، دا دوه لغتونه چې nous allons جمع د سره یو ځای کوئ، تاسو جمله تکمیل او یا پوره کیږي. د مثال په توګه تاسو ویلی شئ چې nous allons au cinéma. nous allons à la plage. nous allons au zoo. nous allons aux toilettes. nous allons à la boulangerie. nous allons à la gare. nous allons à la bibliothèque. nous allons au magasin. سمه ده؟ نو تاسو ګورئ ملګرو دومره لغتونه د خوا تاخي غاړې ته لرئ او دا جملې د سره جوړوئ. دا کافي درس ده تاسو دپاره چې تاسو پریکټس پې وکئ. سمه ده؟ ښه، که چیرې بیا هم زموږ تاسو سوژې رسمي توګه باندې خبرې کوئ نو وو ده. صحیح ده؟ چې چا ته استفاده کیږي؟ تاسو ته. صحیح ده؟ نو دلته به کومه سي استفاده کوئ تاسو ده؟ vous allez. vous allez. vous allez. vous که چیرې بیل بیل لولئ vous allez. vous allez. خو ولې دلته دغه اس ای سره یو ځای کیږي؟ vous allez. vous allez. vous allez. تاسو ځئ یا تاسو لاړ شئ. تاسو ځئ. سمه ده؟ تاسو ځئ. you go. بیا هم مخکینی جملو په شان تاسو کوی شئ چې vous allez au cinéma. vous allez à la plage. vous allez aux toilettes. vous allez au zoo. vous allez à la bibliothèque. vous allez à la gare. vous allez à la boulangerie. vous allez à la bibliothèque. vous allez au magasin. د هغې نه وروسته موږ تاسو دا کوم آخري سوژې چې موږ تاسو سره پراته ده یا آخري ضمیر چې ده هغه ال او ایل ده. ال او ایل ملګرو که چیرې موږ هم مخې ته یې څه ږدو؟ مخې ته یې کوم اس ږدو هغه مهم نه ده، هماغسې تلفظ کیږي. صحیح ده؟ الون. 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 ورپسې ایلون. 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 بیا هماسې د مخکینی جملو په شان تاسو دا دوه دانې لغتونه یا دا دوه فریزونه دې ځینې اخلئ او ورپسې دا جمله ورسره یو ځای کوئ، ستاسو جمله تکمیل کیږي یا ستاسو خبره پوره کیږي. سمه ده؟ زه به دوه جملې تاسو ته جوړ کړم، نور باقي به تاسو په خپله پریکټس کوئ. صحیح ده؟ الون او سینما. دوی سینما ته ځي. الون الا پلاژ. هغوی ساحل ته ځي یا بیچ ته ځي یا د بحر غاړې ته ځي. صحیح ده؟ دا شانتې. نو ملګرو دغه کوم ښي غاړه کې چې تاسو ته دا کوم نومونه ما رااخیستی ده او دلته که چیرې تاسو پام یې ګوره دا په آبي رنګ او په ګلابي رنګ. صحیح ده؟ نو کوم شیان چې تاسو په آبي رنګ ګورئ هغه څه شی ده؟ هغه مذکر ده. البته موږ تاسو په ژبه داسې او یا په ساده ژبه تاسو داسې پوه کوم. مذکر نه مطلب هغه ده چې هغه
لکه د نارینه نوم په شانتې تلفظ کیږي. صحیح ده، نارینه ده، مثال جنسیت یې. او کوم چې مؤنث ده هغه به زنانه وي. صحیح ده، زنانه یا مؤنث ورته بلل کیږي. نو هغه کوم نومونه چې مذکر ده هغه ته ما کوم رنګ ایښی ده؟ آبي رنګ ایښی. او کوم چې مؤنث ده هغې ته مې ګلابي رنګ ایښی ده، زنانه‌یي رنګ. سمه ده. نو اوس هر ځای کې چې تاسو دا رنګ ولیده، البته دلته سوژې نه بغیر درته ښیم، دلته د آرټیکل باره کې تاسو ته خبرې کوم. نو د باره کې نوی درس بیا به تاسو ته په آینده کې میلاویږي. اوس صرف دومره زده کئ چې کوم ځای کې کوم نوم چې هغه مذکر اوسیږي هغې ته به تاسو یا څه استفاده کوئ؟ یا او یا له. صحیح ده، او او له. مثال د خبرې je vais au Pakistan. زه ځمه چیرته؟ پاکستان ته ځمه. je vais au Afghanistan. je vais au Sudan. زه سودان ته ځمه. دا شانتې. صحیح ده. که چیرې تاسو د پلاژ او یا د ساحل او یا د اوبو د غاړې د بحر د غاړې باره کې خبرې کوئ، نو هغه بحر غاړه نوم څه شی ده؟ مؤنثه ده. نو دته به څه استفاده کیږي؟ اله. اله. صحیح ده. نو دته به تاسو څه استفاده کوئ؟ اله پلاژ. اله پلاژ. همدا شانتې دا کله چې نوم زیات اوسیږي یعنی جمع اوسیږي. اوس ټایلټ یو دانه ده، ټایلټ دا اس مخې ته یې وینئ، نو دا مطلب دا ده چې تشنابونه ده که نه؟ نو تشنابونه ده یا ال ای اس او یا ای یو اکس استفاده کیږي. سمه ده. او همدا شانتې زو ګورئ لکه ژوبڼ، دته او استفاده شوې ده او نور د باقی مانده. مثال د خبرې که تاسو بکرۍ ته ځئ هم مؤنثه نوم ده، که ګاغ ته ځئ هم مؤنثه نوم ده، که چیرې ببلیوتک یعنی کتابتون ته ځئ هغه هم مؤنثه نوم ده. او د هغې نه وروسته مګزه چې پلورنځی او موږ تاسو په ژبه ورته ځینې خلک ورته سټور وایي که نه؟ نو سټور نوم هم مذکر دی. نو خدای دې وکړي چې په دغه کوم ځای کې چې دا زما ماوس خوځي په دغه باندې پوه شوی اوسیږئ. که چیرې پوه نه وای په آینده کې تاسو ته د باره کې مکمل درس ده، د تشویش مه کوئ. تاسو ته به پوره طریقه ښودل کیږي چې کومه سې پوه شئ کوم نوم مؤنث ده او کوم نوم مذکر ده، په دې به پوهیږئ. صحیح ده. نو اوس دپاره صرف دومره کوئ چې د الې سره دا لغتونه استفاده کوئ او د نه کار واخلئ. سمه ده. زه به یو ځل بیا تاسو ته د لغتونه تکرار کوم. سینما، سینما ده. پلاژ، د اوبو غاړه او یا ساحل ته ویل کیږي. ټویلټ، تشنابونه یا تشناب. زو، ژوبڼ ته ویل کیږي. بلونژوري، نانوایي ته ویل کیږي او یا بیکرۍ ته ویل کیږي چیرته چې ډوډۍ پخیږي. ګغ، دا سټیشن ته ویل کیږي او یا استادګاه ته ویل کیږي چیرته چې ټرینونه سټاپ کوي. ببلیوتک، کتابتون ته ویل کیږي. مګزه، پلورنځی ته ویل کیږي. دوستانو بیا هم که چیرې تاسو سوال لرو ده کولی شئ چې په کومنټ کې مونږ سره یې شیر کړئ او زه به زر تر زره تاسو ته جواب درکوم. سمه ده. ښه ملګرو، دوهمی لغت چې ما تاسو ته د کنجوګیشن باره کې اخیستی هغه به څه شي؟ هغه به فعل وي. سمه ده. نو فعل ډیر معناګانو ډیر شیان ته استفاده کیږي. تاسو به یې وګورئ په سوالو کې استفاده کیږي، په ورځني ژوند کې استفاده کیږي. اول زه به تاسو د دې په ترکیب باندې پوه کوم، د هغې نه وروسته بیا به تاسو ته نور لا زیات مثالونه به مخکې شي. صحیح ده. نو راځئ چې شروع پې وکړو. بیا هم د پخوا په شان تاسو ګورئ چې په چپ غاړه کې ټول څه شی ده؟ سوژې ده، ضمیرونه دی. ورپسې دا د فعل کانجوګیشن ده. دلته انګلیش ژباړه یې ګورئ او دلته هم پښتو دري ژباړه یې ده. نو راځئ چې شروع وکړو. څه وایو؟ je fais. ما پسې تکرار وکړئ. je fais، je fais، je fais، je fais، je fais. څه مطلب؟ I do. زه کوم، زه کوم. سمه ده. tu fais، tu fais، tu fais، tu fais. What you do، you do. ته کوې، ته کوې. elle fait، elle fait،
Elle fait. Il fait. Il fait. Il fait. اور پسې on fait. On fait. On fait. څه مطلب؟ He does. She does. It does. هغه کوي یا هغې کوي. سمه ده؟ دا شانتې. ښه. Nous faisons. Nous faisons. Nous faisons. We do. We do. مونږ کوو یا موږ کوو. سمه ده؟ Vous fait. Vous fait. Vous fait. زړه دې چې فی ورته وایي، زړه دې چې ورته فت وایي. Vous faites یا vous fait. You do. تاسو کوئ. تاسو کوئ. سمه ده؟ Elles font. Elles font. Elles font. Ils font. Ils font. Ils font. Do. وبخئ. They do. They do. دوی کوي. دوی کوي. اوس به تاسو ته د دغه فعل او یا د انجام ورکولو او یا د یو کار کولو فعل په جملو کې استفاده به تاسو په راتلونکي سلاید کې ګورئ. ښه ملګرو، دلته تاسو ښه متوجه شئ. د ورځې په اوږدو کې کوم کارونه چې تاسو کوئ ټول دلته رانغښتی ده. ټول پکې به دلته لږ څه ناڅه استفاده کیږي او تاسو ته کار اخیستی شئ. سمه ده؟ نو په لومړی خانه کې تاسو ګورئ چې دلته تاسو کومه سي سوالونه ته جوړوی شئ. سمه ده؟ خو ټولې غیر رسمي ده. څنګه؟ Tu fais quoi? Tu fais quoi? ما پسې تکرار وکئ. Tu fais quoi? Tu fais quoi? What are you doing? ته څه کوې؟ ته څه کوې؟ په دوهمه طریقه کومه سي سوال کوی شئ؟ Qu'est-ce que tu fais? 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 What are you doing? بیا هم هماغه مخکینی خبره، ته څه کوې؟ ته څه کوې؟ سمه ده؟ او که په دې دواړو طریقو باندې سوال نشئ کوی نو په دې دریم طریقه به خامخا کوی شئ. Que fais-tu? Que fais-tu? Que fais-tu? Que fais-tu? What are you doing? ته څه کوې؟ درې واړو معنا یو شی ده. په درې مختلفو طریقو باندې تاسو د سوال کوی شئ د خلکو څخه. اوس یې د باره کې که چیرې جواب ورکوئ نو فعل جمع تش مناجر. مناجر مطلب پاککاري ته ویل کیږي. ښه؟ نو دلته je fais le ménage. je fais le ménage. زه چې څه کوم؟ زه پاککاري کوم. زه پاککاري کوم. I clean. je fais le ménage. je fais le ménage. دویم جواب که چیرې دا ورته انتخاب کوئ نو څه وایئ؟ je fais le course. je fais le course. je fais le course. je fais le course. څه مطلب؟ I shop. I shop. زه څه کوم؟ زه شاپینګ کوم یا زه سودا اخلم. او که دا جواب نه ورکوئ دا جواب ورکولی شئ. je fais la cuisine. je fais la cuisine. je fais la cuisine. I cook یا I am cooking. زه اشپزي کوم او یا زه لګیا یم چې اشپزي کوم. سمه ده؟ دا شانتې. که چیرې مثال د خبرې تاسو دا کار نه کوئ، زیتیوت کوئ یا درس وایئ نو بیا فعل پلس زیتیوت. صحیح ده؟ فعل سره څه وایئ؟ دا د خپل د لوستلو جمله یا فریز ورسره اضافه کوئ. څنګه؟ je fais mes devoirs. je fais mes devoirs. je fais mes devoirs. je fais mes devoirs. I do my homework. I do my homework. زه د خپل کورنۍ وظیفه ترسره کوم. زه د خپل کورنۍ کار ترسره کوم. صحیح ده؟ دا شانتې. je fais des ongles. je fais des l'ongles. je fais des l'ongles.
Je fais de l'anglais. Je fais de l'anglais. I do English. I do English. دلته مطلب دا نه ده چې زه انګلیش کې لګیا یم څه کار کوم. مطلب دا ده چې یعنی د انګلیش لوستنه کوم یا درس یې وایم. صحیح ده؟ دا شانتې. Je fais de français. Je fais de français. Je fais de français. زه څه شی کومه؟ I do French. I do French. زه فرانسوي وایم. زه فرانسوي وایم. سمه ده؟ که چیرې تاسو بیا هم فعل د پښې پغې یعنی فعل دلته د پښې پغې سره مساوي ده. کله نه کله مثال د خبرې تاسو فعل تر اوسه پورې انجام ورکولو وکنه. دلته فعل چې د څه مطلب ورکوي؟ پښې پغ. پښې پغ مطلب دا ده چې تیارول ده. صحیح ده؟ نو که چیرې تاسو په جمله کې فعل استفاده کوئ په دغه ځای کې مطلب دا ده چې تاسو یو څه یا یو شی آماده کوئ. لکه څه؟ لکه Je fais un gâteau. Je fais un gâteau. Je fais un gâteau. Je fais un gâteau. څنګه؟ I make a cake. I make a cake. زه یو کیک جوړوم. زه یو کیک جوړوم. Je fais un château de sable. Je fais un château de sable. Je fais un château de sable. I make a sand castle. I make a sand castle. ښه دوستانو دا شتو څه ته ویل کیږي؟ دا قصر ته ویل کیږي او سابل شګې ته ویل کیږي. نو زه د شګو نه یو قصر آماده کوم. نو شګو نه قصر به څنګه آماده کیږي ملګرو؟ که چیرې تاسو د پلاژ او یا مثال د خبرې د اوبو غاړې ته تللی اوسیږئ او هلته شګې دي، خلک لوبې کوي، اخلي د هغې نه مثال د خبرې داسې غټ غټ لکه کورونه غونډه جوړوي او یا مثال د خبرې داسې پخوانی امپراتورانو کورونو غونته یو څه ناڅه جوړوي که نه، هغې ته شتو ویل کېږي. شتو نه مطلب څه شی شو؟ کسل او یا هغه ځای کې چې پاچا ژوند کوي هغه ساختمان ته هغې ته شتو ویل کېږي. سمه ده؟ داسې که چیرې اوس فعل تاسو د ډي او د اکټیویټي سپورټیو سره یعنی د سپورټ سره استفاده کوئ هم کیږي. صحیح ده؟ د څه په شانتې؟ د دې په شانتې. ګوره Je fais de sport. Je fais de sport. Je fais de sport. Je fais de sport. I do sport. زه سپورت کوم. Je fais de judo. Je fais de judo. Je fais de judo. مطلب څه؟ زه جدو کوم. I do judo. جدو یو لوبه ده که نه؟ یو سپورت ده، یو نوع سپورت ده. Je fais de la danse. Je fais de la danse. Je fais de la danse. I do dance. زه دانس کوم. Je fais de la natation. Je fais de la équitation. Je fais de la natation. I do horse riding. زه اس غلوم. I do horse riding. نو ملګرو دا کوم سوال چې مثال خبرې دلته دا درې ما تاسو ته ویلي، تاسو کولی شئ چې په جواب کې د دې نه هر یوې مخکې کوئ. صحیح ده؟ صحیح ده؟ که مثال خبرې تاسو ته یو څوک وایي چې qu'est-ce que tu fais؟ ته څه کوې؟ ته وایې je fais de sport. زه سپورت کوم. جواب دې صحیح ده. که چیرې درته وایي چې qu'est-ce que tu fais او ته ورته وایې چې je fais mes devoirs، زه د خپل کارخانګي یا کورنۍ وظیفه ترسره کوم، بالکل صحیح ده. که چا درنه تپوس وکړه que fais-tu؟ ته څه کوې؟ je fais le ménage. زه پاککاري کوم یا مثال خبرې پاککاري کوم، د خپل کور خیال ساتم، صفایي کوم. نو دا ایده جوابونو کې ټول راتلی شي. د هغې نه وروسته دا کوم نور څو سوالونه چې ما تاسو ته اخیستی دا هم لږ څه ناڅه په زړه پورې ده، تاسو توجه ورته وکئ. Tu fais quoi dans la vie؟ Tu fais quoi dans la vie؟ اوس تاسو د یو چا نه داسې تپوس کوئ چې هغه مثال خبرې داسې ډېره غټه ساحه نیسي. غټه ساحې نه مطلب دا ده چې تاسو د هغه نه پوښتنه کوئ چې تاسو په خپل ژوند کې څه شی کوئ. صحیح ده؟ یا تاسو په خپل ژوند کې څه کار کوئ د اوسېدو یا د ژوند دپاره. مطلب ستاسو وظیفه څه شی ده داسې. صحیح ده؟
Qu'est-ce que tu fais dans la vie? What are you doing for living? What do you do for living? یا what are you doing for living؟ صحیح ده؟ تاسو څه کوئ د ژوند لپاره؟ نو مثال د خبرې که چیرې تاسو کار کوئ زه دغه کار کوم، که چیرې درس وایئ وایئ je suis یا je fais des études. یا مثال د خبرې که چیرې تاسو سپورت کوئ je fais de sport. که چیرې مثال د خبرې تاسو کوم نور څه لرئ په فکر کې مې هغه ورته وړاندې کوئ شئ دا شانتې. صحیح ده؟ د هغې نه وروسته دویمه سوال چې ده tu fais quoi demain؟ tu fais quoi demain؟ تاسو کولی شئ چې دلته هر نوم استفاده وکړئ. tu fais quoi demain؟ what are you doing tomorrow؟ تاسو سبا ته څه کوئ؟ تاسو کولی شئ چې دلته ولیکئ tu fais quoi cette semaine؟ مثال د خبرې دا هفته. tu fais quoi مثال د خبرې après demain؟ سبا نه وروسته تاسو څه کوئ؟ لکه دا تاسو بیا کولی شئ چې خپل نور لغتونه دلته استفاده کړئ. صحیح ده؟ نو what are you doing tomorrow؟ تاسو سبا ته به څه کوئ؟ دا په یو طریقه سوال کولی شئ. په دوهمه طریقه یې دا ده چې qu'est-ce que tu fais demain؟ qu'est-ce que tu fais demain؟ هماغه مخکینی سوال غونته ده دې غونته خو دلته دومه ورسره اضافه شوی چې تاسو سبا ته به څه کوئ؟ تاسو سبا ته به څه کوئ؟ que fais-tu demain؟ que fais-tu demain؟ que fais-tu demain؟ what are you doing tomorrow؟ سبا ته تاسو څه کوئ؟ او که چیرې لږ څه فارمل او یا رسمي په توګه چا سره خبرې کوئ نو بیا به کومه سې وایئ؟ que faites-vous demain؟ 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 ته سبا څه کوئ؟ صحیح ده ملګرو؟ نو زمونږ درس دلته پای ته ورسېدو. نو بیا هم ما تاسو ته په کنکلوژن کې دا څو کانجوګیزون لینکونه ایښی ده ملګرو. تاسو ته به زه طریقې وښیم چې کومه سې استفاده وکئ او بیا هم د پخوا په شان دا درس به تاسو ته په پی ډي اف کې د ویډیو په ډسکرپشن کې پراته به وي. لاړ سئ ډاونلوډ یې کئ. خیر ده ما سره څو ځلې د دې درسونو تکرار وګورئ تر څو چې ژبه مو پیرو شي او د خیر سره ښه نتیجه ترې واخلئ. نو راځئ چې زه اوس تاسو ته د لینک طریقه زده کړم. تاسو به داسې وکئ چې دا لینک یا کاپي کئ او که کاپي کوئ نه کاپي کوئ شئ په اسانه طریقه به یې کاپي کئ. صحیح ده؟ نو لینک هم چې کاپي که داسې به زه تاسو ته ښکاره کړم. ګورئ دا کاپي کئ او ویې سئ دلته په براوزر کې خطا کئ. دلته ګورئ تاسو ته دا هر بیرغ چې ګورئ د هر ژبې نه نمایندګي کوي. صحیح ده؟ نو دلته که چیرې داسې مثال د خبرې دلته تاسو فرانسوي انتخاب کئ. فرانسوي انتخاب شوی ده. دلته ګوره تاسو ته دلته ټول فعلونه ښیي. سمه ده؟ نو تاسو دې ځینه کولی شئ چې مثال په توګه دلته aller باندې کلیک وکئ. ګوره je vais، tu vas، elle va، nous allons، vous allez، elles vont. سمه ده؟ او که چیرې بیا هم مثال د خبرې دا لغت هم پکار نه ده کوم بل لغت هم پکار ده. مثال په توګه تاسو غواړئ چې کوم بل تاسو ته ښکاره کړمه چې مثال تاسو لږ زر پرې پوه شئ. مثال د خبرې د être باره کې. صحیح ده؟ دا ده je suis، tu es، elle est، nous sommes، vous êtes، elles sont. سمه ده؟ دا شانتې همدا شانتې تاسو کولی شئ چې همدې لینکونه هر یو نه یې واخلئ پیسټ کئ او لغتونه تیار تاسو ته ښودل شوی فقط کلیک پې وکئ تاسو ته مکمل کانجوګیزم ښودل کیږي. صحیح ده؟ نو دوستانو زموږ تاسو درس دې ځای کې پای ته رسیږي. بیا هم که چیرې زموږ چینل ته نوی یاستئ مهرباني وکړئ سبسکرایب کړئ تر څو نوی درسونه پاتې نه شئ. او که پخواني ملګري یاستئ نو تاسو د کومنټ شیر د ښه نظریات بد نظریاتو په انتظار یم. تاسو راتلونکي درسه پورې په یوازې الله سپارم. ښه وخت او ښه شیبې تاسو ته غواړم. خدای په امان.